السلام علیکم مینوالو دا یو ډیره مزیدار نغمه ده زما خپله ډیره زیاته خوښه ده مکه و سترګو کې خندا لیونۍ به شمه سلو موشن کې به تاسو ته کوو ځکه چې لږه دا اوریجنل حالت کې ډیره زیاته چې کوم دی نو تیزه غږېدلې ده سپیډ کې خو مونږ به د هغې نه لږه کمه غږو چې په کولو کې اسان وي رزم قسمه ده یو زه ساده غږېدلی دی لکه زاده غږوی نو هم ټیک دی بل داسې غږېدلی بیا بره به راخېږي بم ته د زیر نه هغه راماتېدل چې څه ته وي هغه به تاسو ته دغه کو
مینوال چې کوم ځای پکې ګران دی هغه ځای به زه تاسو سره بار بار ډسکس کوم په دې چې بیا پیاده نشته کنه چې د تیزی یا تاسو په کولی نشي. بیا ورپسې چې کله تاسو دا نغمه را بندوئ که نه نو بیا به داسې را بندوئ.
دا د اند چې نغمه وګوره خوښه هم شي نورو ملګرو سره ضرور شیر کوئ فیډبیک مه هېروئ موږ سره خپله رایه شاملوئ ډېره مننه.